السلام علیکم ټولو خویندو ته سلامونه مینه. قدرمنو، هر وخت چې نیالګي کېنوئ متوجه اوسئ. د اول نه یې داسې په یو ترتیب کېنوئ چې که د ګلونو وي او که د میوو وي چې په راتلونکي وخت کې خوندونه ترې واخلئ. دا زه یو ځای کې روان وم او یو چم مې ولیده. دا وګورئ، دا ګلې غاټول دي، دا غاټول دي. نو تر هغه سره کېنولي، نو دغسې چې پاس ونې وي او لاندې غاټول وي، تاسې دغه راتلونکي پیړۍ دا ځوانان چې دي دوی کوښښ وکړئ چې لږ دا بوټي کېنوئ، نیالګي کېنوئ او شینکي ته زور ورکئ. بیا تاسو خوند وګورئ، بیا اوبه ورباندې خدای پاک په خپله راوروي. د اوبو بندوبست د خدای دی، خو که موږ او تاسې خپل همت وکړو او لاس سره یې وکړو او په دې کې د یووالي ډېر کوښښ وکړئ. که سره یو یاستئ په اتفاق باندې خدای پاک هم در سره کېږي. خدای پاک بیا تاسو سره کېږي او خدای پاک ستاسو په یووالي باندې خوشحالېږي، رحم در باندې کوي او ستاسو د خوشحالۍ دپاره بیا نو په تاسو بارانونه کوي. او چې کله داسې بوټي وکرئ بیا نو د الله ته هم خوښېږي، آبادي د خدای پاک هم خوښوي، ولې د خدای ټول مخلوق چرند پرند هغه د دې نه ګټې اخلي. د خدای پاک ځمکې ورباندې ښایسته‌وي، اسمانونه ورباندې ښایسته‌وي، پیرانو او ملایکو او ټولو ته ترې ګټه وي. نو تاسو ته هم ترې ګټه وي، خوشحالېږئ. دلته چې ناست یاستئ ګوره په دې منځ کې دې ځای کې پیزه اچولي، ټغر هم اچولي او پکې ناست یاستئ، درې هم اچولي او چای ورته غړپوئ، یو دانه انځر خورئ او بس جوار او د تناره ډوډۍ او پیاز یو داسې مزې خوند کوي. صحت په ولرئ. دغه ډاکټرانو ته په کتارونو کې ولاړ یاستئ، د دې نه به خلاص یاستئ. نو راځئ چې دا کارونه وکړو، په خپله خاوره آباده کړو. تاسې باور وکړئ، دا خبره زه تاسو ته د ژمنې سره وایم، د دعوې سره، چې هغه خلک چې خپل کورونه آباد ساتي، خپله خاوره آباده ساتي، خپل وطن آباد ساتي، په ټولې نړۍ کې د هغه خلکو قدر وي. ځکه خلک یې پېژني چې دا هوښیار دي او چې خپل وطن ورانوي. په لنډو ټکو کې درته وایم چې خپل وطن ورانوي، خلک په هغوی باندې باور نه لري، اعتبار نه لري. کني پاسپورټونه یې وګورئ. دا ځکه چې هغوی پېژني یو سړی چې خپل کور رانوي، خپل رور وژني، خپل تره زوی وژني، خپل د تره زوی پټی ورانوي، د خپل تره زوی باغ ورانوي او په خپل باندې صبر نه کوي، هغې ته یې ملا تړلې وي. دا یو په اخره کې یو خبره که څه هم د دې موضوع سره نه تړلې، دا بد کول، ګوره موږ تره زوی سره بد کوو یا ګاونډي سره بد کوو او په هغې خبره باندې ټینګ ولاړ یو. ګوره نن د یو کلن ماشوم سره که بد وکړي، یو ځل دوه ځل درېیم ځل هغه درنه لار جدا کوي. نو څه ځای که ته یو ځوان انسان سره، یو کامل انسان سره موږ بد کوو او په هغې خبره تر مرګه ولاړ یو، خپل بد نه منو. الله مخاط او آباد لره. السلام علیکم ورحمة الله.